په دې بورډ چې ما کوم دا ټرم لیکلی دی نو دا د ایکویشن څه شی دی لکه دا ایکویشن دی. موږ به ورته په اردو میډیم کې ورته مساوات وایي. مساوات څه ته وایي؟ برابروالي ته. نو په ایکویشنز کې نه دی، په دې کې به هم د الجبریک ایکسپریشن، د پالینامیل، د ویریبل، د کانسټنټ، د کوفیشنټ دغه پکې سره دغه پکې استعمال دي. د دې وجه نه چې ته په الجبریک ایکسپریشن پوه شوی، تاسو په پالینامیل پوه شوي، د پالینامیل په ایډیشن پوه شوي، په سبټریکشن پوه شوي، په ډیویژن پوه شوي، نو ایکویشنز به بیا صحیح دا به هم آسان وي. ایکویشنز چې کوم ته موږ مساوات هم وایو، مساوات څه ته وایي؟ برابروالي ته. مساوات څه ته وایي؟ برابروالي ته. نو دا ایکویشن څه شی دی؟ ایکویشن زموږ سره سټیټمنټ دی. ایکویشن څه شی لګا؟ دا داسې سټیټمنټ دی چې دا موږ ته شو کوي، څه شو کوي؟ د دوو ایکسپریشنز، د دوو الجبریک ایکسپریشن ایکویلیټي موږ ته شو کوي. د دوو الجبریک ایکسپریشن ایکویلیټي موږ ته څه کوي؟ دا موږ ته شو کوي. دا ایکویشنز بیا سال کو څنګه هغه ته وروسته راځو. نو په ایکویشنز کې چې څنګه موږ د پالینامیل قسمونه ویلو، دغه شان به موږ د ډیګري په بیس باندې، د ټرم په بیس باندې دغه شان به موږ د ایکویشنز هم څه ټایپس وایو، به حل کو څنګه. نو دا به تاسو بیا په میتھمیټکس کې دا بل امپورټنت ټاپک دی. دا ایکویشن زموږ سره څه دی؟ دا یو سټیټمنټ دی، څه دی؟ یو بیان دی، یو قسم د میتھمیټکس بیان دی چې دا شو کوي څه شي؟ څه شو کوي؟ د equality of two expression that show equality of two expressions, the algebraic expressions. دا زموږ سره equation دی. equation زموږ سره دا یو داسې statement دی چې دا به شو کوي د یو دوه ایکسپریشن برابروالي. دا ایکسپریشن څه لګا؟ او د دې لپاره چې کوم سمبل دی نو دا سمبل استعمالي کی دا شاباش. تاسو ته مساوي وایي، ایکوال مته ګوډ شاباش، ایکوال سمبل. په میتھمیټکس کې دې سمبل ته څه وایي؟ ایکوال سمبل وته وایي. دا دوه کسان دي، دا یو دا دی او یو دا دی. موږ وایو دا دوه برابر دي. نو د برابروالي لپاره موږ دا سمبل استعمالوي، موږ دا دوه سری دا برابر دي. وایي کنه؟ د دې مطلب دا دی چې دا دوه کسان سری دا برابر دي. نو دا سری دا زموږ سره ایکویشن دی. نو د ایکویشن څه شو کو؟ د دوه کسانو، د دوه سټوډنټس برابروالي څه کو؟ دا شو کو. دا څه ګورئ؟ نو ایکویشن زموږ سره د یو سټیټمنټ دی چې دا به څه کوي؟ دا به شو کوي د ایکسپریشن برابروالي. د څه شي؟ د ایکسپریشن، د الجبریک ایکسپریشن راځي. الجبریک ایکسپریشن به موږ داسې ولیکو لکه مثلا دا شی x plus 3 equal to x plus 2. دا څه زموږ سره x plus 3 equal to x plus 2. دا وسه دا سری دا برابر دي. دا یوازې دا څه نو، دا دلته صرف یو نمبر ولیکل شي، دا یو کانسټنټ 5. x plus 3 دا برابر دی د 5. x plus 3 برابر دی د څه شي؟ دې ته ایکویشن وایي. دا ایکویشن دی. څه ایکویشن دی؟ دا موږ سره څه شو کوي؟ دا شو کوي چې یو دا سایډ شو، یو دا سایډ شو، دا د ترازو یو سایډ شو، دا بل سایډ شو. دا په ترازو په یو سایډ کې چې 5 واچي او په بل سایډ کې x plus 5 واچي، نو دوه برابر وي. ته اوس دا څنګه برابر دي؟ دا برابر دي. ته اوس دا څنګه دا برابر نه ښکاري. نو دې مطلب یادای دا x څه لګا؟ دا x دی ویریبل، دا x دی ویریبل، دا x ویریبل دی. نو د x په ځای باندې، په دې x باندې تاسو راچای ستړي، د دې x په ځای باندې لکه زه دلته څه شی پټ کما، د x په ځای څه شی کانسټنټ نمبر ولګم چې هر چاته پته ولګي چې دا دوه برابر دي. 2 ولګم. شاباش، ګډ. څه ولګم؟ دلته چې د x په ویریبل دی نو کله به ویلیو 2 راځي، کله به 3 راځي. اوس دلته ویلیو چې نو 2 پکار دا، نو 2 چې دلته زه پټ کما نو بالکل د ترازو رائټ سایډ او لیفټ سایډ به شي دا برابر شي. او د دې برابر د فارم برابرۍ د فارم دا سمبل استعمالو، او دې ته بیا موږ ویلو شي ایکویشن. دې ته څه وایي؟ دې ته ایکویشن وایي. کله چې ایکویشن راغی نو د ایکویشن دلته ایکوال سمبل راغی. نو دا سمبل نه دی، دا سمبل نه دی، دا به دلته په سٹارټ کې لګوي، امپلایز دیٹ سمبل دی. دا سمبل نه دی، دا څه به وګي. او بیا دا څه چې کله دلته ایکویشن راغی نو په سٹارټ کې به دا سمبل دا به لګوي.
دا څنګه چې دا ایکوال سیمبل تا دلته لګولې دلته لګولې دلته به دا سیمبل لګولې دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره ایکویشن دی دا سره دا ایکویشن دی وایي کی خبره کنه او دا زموږ سره چې کوم ایکویشن دی نو یو ویریبل پکې استعمال شوی دی ویریبل پکې سوري یو ویریبل پکې دی نو دې ته موږ ویل شو equation and one variable equation and one variable البته راځي تاسو د equations منګه یو څو ټایپس منګه وایو حل کوو به منګه څنګه او په خپل ځبانی بیا ډسکشن کوو دا زموږ سره یو equation دا دی x plus 5 equal to 3 دا زموږ سره یو equation شو یو equation زموږ سره دا دی x square plus x equal to 5 دا به یو equation شو هغه دلته ریواز داسې نمبر نه چې نه زیرو دی ولیکل شي خو به بتاو دا دوه برابر دي نو بل سایډ ته به ته په دې کې څه نشي لیکلی ګورې دا 5 دی او دا 6 دی په دې کې دا سمبل لګولی شي دا خو کاسې نمبر دی چې تاسو دا 5 او 6 برابر دي 5 लाख او 6 लाख برابر دي نو دا خبره ټیک ده دا خو غلط راته دې 5 ته خو چې نشي ویلي نو په دې کې نشي لګولې په دې کې به دا سمبل لګي چې دا 5 greater than دا 6 greater than 5 دا 6 د 5 نه سره غټ دی دا سمبل بلګي دا خو سمبل خو موږ لګو چې دا 6 equal to 6 دی دسي وایي کی خبره به خو دا سمبل موږ لګو نو دا زموږ سره شری دا زموږ سره دا ویریبلز دي نو ویلیوز د سړي چې ویلیوز به موږ معلومو چې د x په ځای باندې څه شي ریپورټ کما چې دا دوه څه شي دوه برابر شي د ترازو په یو سایډ کې د ترازو په یو سایډ کې د چینی چولې دي په دې بل سایډ کې یو شانې یو وړوکی کاڼي دی چولې دي او دا چینی سری چینی درانه دي اوس تاسو سره چایسته چې یو کاڼي سره نور څومره سور واچي چې دا دوه څه شي دا برابر شي دا زموږ سره دا څه چې تم معلومه نو دا ویریبل دی سره دا ویریبل دی یو دا ایکویشن شو یو زموږ سره دا ایکویشن شه زیرو دی ولیکل شي یو زموږ سره دا ایکویشن شه دا ایکویشن شه یو دا ایکویشن دی یو دا دی یو دا دی او یو دا دی دا څه ده کنه په دې ټول ایکویشنز کې یو ویریبل استعمال شوی کنه دی لکه یو ویریبل دی به کنه دی یو ویریبل په دې کې دی x ته دا x ته دا په دې کې x استعمال شوی دی په دې کې x استعمال شوی دی دی ایکویشن ته څنګه چې موږ ویلیو چې د ویریبل غټ ایکسپوننت پکې ون ویناغه ته موږ ویل شو لینیر پالینومیل دا څنګه ویلو کنه نو دې ته موږ نه دلته اوس دې ته موږ وایو لینیر ایکویشن دې ته وایي تاسو چې دا غوښنه نیمز د کړې نو اوس بل تاسو نه کنه دا اوس لینیر ایکویشن شوی دا لینیر ایکویشن شو کوم ایکویشن چې په هغه کې ته ویریبل وګوري او د ویریبل غټ ایکسپوننت دا ونوي نو لینیر ایکویشن شو یلا قبل نه متماسه ویلو شاباش فرست ډیګری ایکویشنز فرست ډیګری ته اوس ایکویشن دی نو فرست ډیګری پالینومیل نو ته فرست ډیګری ایکویشن بسی دا زموږ سره سیکنډ ډیګری ایکویشن شو شاباش دا کوادریټک ایکویشن شو دا سیکنډ ډیګری ایکویشن شو دا زموږ سره تل ډیګری یا کیوبیک ایکویشن شو شاباش او دا زموږ سره بای کوادریټک ایکویشن شو په دې خبرو پوه شئ په دې باندې دا زموږ سره لینیر ایکویشنز دي ان ون ویریبل دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن دي ان ون ویریبل دا څنګه زموږ سره کیوبیک ایکویشن دي او دا بای کوادریټک ایکویشنز دي یو ایکویشن دا څه دي x plus y equal to 0 یو ایکویشن دا شو د دې سره چې کله پکې دوه ویریبلز راشي دلته څو ویریبل لګري دي دوه ویریبل لګري دي کنه د دې سره بل څه د دې سره ایکویشن دی بل x minus y equal to 5 this equation دا یو دا equation شو یو دا equation شو یو دا equation شو یو دا څه د مستره تاسو کولی دا لینیر equation دی کنه لینیر دی کنه د ویریبل غټ ایکسپوننت سره 1 دی دلته سره دلته 1 دی دلته 1 دلته سره 1 دی خو دوه ویریبل رالو x او y پکې رالو x او بل سره رالو y رالو نو چې دلته د x ویلیو راو باسي کنه د x ویلیو راو باسي نو د یو ایکویشن نه بیا د دوه ویریبل ویلیوز راويست سری دا بیا د دې لپاره بیا دوه ایکویشنز پکار دي دوه ایکویشنز پکار دي دوه ایکویشنز پکار دي دا نو د x الکه د x او د y په ځای باندې څه شي پټ کما چې 0 ته راشي او دغه ویلیوز نه دغه ویلیوز
چې دلته زه پټ کما 0 ته راشي او دلته زه پټ کما 5 ته راشي ته راشي لګا لکه دلته پټ کې خو x ماینس y دی دلته د 5 راشي دلته د راشي 0 ته راشي دې قسم equations ته linear equations and two variables دي او دې قسم equations ته چې د x او د y values معلوم کې او دا equation په بالانس شي او دا equation په څه شي دا په بالانس شي دې قسم equations ته موږ ویل شو simultaneous linear equations simultaneous linear equations دا زموږ سره simultaneous linear equations دي دا تاسو لیکچر د ځان سره نوٹ کړئ بیا زه راځم په دې سایډ باندې equation سال کولو څه مطلب دی دې تر راځم بیا